دې ورځ کې څه کول پکار دي په اخیرو لاسو شپو کې ځنې خلک د اعتکاف کې ځنې د مجاورت اختیار کې مجاورت دې ته ویل کېږي چې ته دا نیت وکړې چې زه به اکثر ټیم په جماعت کې تېرومه او چې کله مې ضرورت راته جو بیا شپې له به کور ته ځم وغیره آرام دپاره به کور ته ځم دې ته مجاورت ویل کېږي مکمل په مسجد کې د اوسېدو اراده تا نه کړي او یوی اعتکاف دا چې مسجد کې به اوسېږم دلته به شپم کوم دلته به ورځم زما ټول به دلته اوسېږم بار ته به نه وځم دې ته اعتکاف ویل کېږي ځینې خلک اعتکاف ته کوي ځینې د مجاورت کوي مسجد کې ډېر ټیم تېروي دا د صحابه کرامو د آثارو نه معلومیږي په دې کې څه کول پکار دي اصل کې په دې کې کول لا پکار دي عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا د اعتکاف مبارک فرمائی امام ابو داود خپل سنن کې بے اسناد صحیح روایت نقل کړي عائشہ فرمائی وہی من السنت للمعتکف اللہ یشهد جنازه ولا يعود مریضا معتکف د پار سنت طریقه دارا جنازې له بنځي رچا بیمار تپوس له بنځي ولا يمس امراه بی بی سے بلاس لگئی رئیس سے مباشرت بنا کئی ولا یخرج الا لحاجت لا بد منهم او د مسجد نم نوزی مگر د یو حاجت تپار چې داغه نه خلاصې نه بالکل تی خلاصې گنا ضرورت تپار مسجد نه وتلې شي لیکن بغیر د ضرورت نه مسجد نه وزیم نه مسجد کې اعتکاف ډېر خلکو در دې لپاره ذریعہ ګرځولې د چې د خلکو نزان لشمه چې خپل فیسبوک په ډېر زیات وکما ډېر خلک ډېر لپاره اعتکاف کوي دغه اعتکاف ته زمارونو چې ته په مسجد کې ناشتي او مسجد کې فیسبوک کې مسجد کې به خبرونه ګوري مسجد کې به کرکټ ګوري په هغه باندې په فیسبوک باندې دا اعتکاف نه دی ته غپ ویل کی دا مسخره ده په اعتکاف پسې او دا یو بل روایت کې دا راغلي دي چې سړی کور ته کله داخليږي هغه حاجت ته پاره به داخليږي داینا خلاصې نشته او کله بیمار ته پوسې کول کوم مخله ولا راغې یا مسجد کې بیمار ورید به ته پوس کولې شي لیکن دا چا کور ته بنځي چې تلاشي بیمار پور سیلا او جنازې له هم نزي حالای چې جنازه فرض کفایه ده لیکن هغه له هم نزي په دې کې بیا قانون نور څه کول پکار دي یو پکې دا کول پکار دي نوافل په دې ورځو کې په دې شپو کې نوافل ډیر زیات وکړي ډیر زیات نوافل وکړي او دغه فائدہ سره د الله دوستانه او د الله مینه او محبت په حاصل شي امام بخاری حدیث نقل کړي نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي چې الله فرمایي من عاد لي وليا فقد آذنته بالحرب الله فرمایي چا چې زما د دوست سره دښمنی وکړه زما او تر جنگ اعلان دی بیا فرمائی وما يتقرب الی عبدی بشیء احب الی من الفرائض ما ته یو بندا په بل شی باندې دومره نشي نږدې کېدلی چې څومره ما ته فرایض نږدې کی او فرایض ما ته محبوب دي د فرایض خیال ساتي په دې باندې ما ته نږدې کی ولا یزال يتقرب الی بالنوافل او انسان دا بندوي ما ته همیشه کوشش کوي ځان نږدې په نوافل باندې کله چې ما ته ځان نږدې کوي حتی احبه تر دې چې اوس محبت شروع کوم فكنت سمعه الذي يسمع به وبصره الذي يبصر به ويده التي يبطش بها ورجله التي يمشي بها در زره د غوګونه شم زره د سترګې شم زره د غوګونه شم چې باغې اورېدل کوي زره د سترګې شم چې باغې لیدل کوي یاره د غوګونه او سترګې به زما لپاره استعمالیږي زبر د لاس شم چې باغې نیول کوي زبر د خپې شم چې باغې باندې د مسل کوي ولا ان سالني لاعطينه او الله وای که زمانه سوال کوي زما ولا ورکوم ولا ان استعاذ مني لاعيذنه او که زمانه پنی غواړي په ما سره پنی غواړي ولین استعاذ بي لاعذنه او که ما سره پنی غواړي زبر پنی ورکوما لہذا نوافل لاغډر کوشش کوي د فرایض اهتمام کوي فرایض مسجد کې کوي نوافل ځان لزه کې کوي تراویح کوي د امام سره شرکت کوي واجب د اکتفا ما کوي چې صرف تراویح میں وکړي خبره ختمه نالا شکور تکور کې نور مونږ کوا نوافل کې پابندی نشته څومره چې کې کولای شي ټول شپه ودرېږي الله ته
لہذا نوافل کو در رب محبت برته میلاو شي، در رب مینه برته میلاو شي. بل روایت کی او صدا راغلی خاص کر بیا هغه نوافل چې داغي ثواب ډیر زیات دی، لکه د مازیګر د مانځنه مخ کې 4 رکعات چاته موقع ملاویږي، 4 رکعات د مخ کې کوي. نبی فرمایي رحم الله امرا صلى قبل العصر 4، الله دې پاغه سړي رحم وکي کم سړی چې مازیګر د مانځنه مخ کې 4 رکعات وکي. د نبی دعا رسمارونو د بل چا دعا نه ده، زما د نبی دعا ده. یا الله رحم وکپا کس باندې چې مازیګر نمخ کې 4 رکعات وکي. د نبی دعاګانې مونږ نه حاصلو. کوشش کوو چې